او وګوره دی خو عمر ته اسلام څنګه ملو شو عمر ته قران څنګه ملو شو عمر ته دین څنګه ملو شو عمر ته شریعت څنګه ملو شو هغه عمر چا دا وای چې 22 مرتبه الله قران نازل کړی دی 22 مرتبه قران عمر دا وجی و عمر 22 لاکھ مرتبہ 22 لاکھ مربع میل پر خلافت کرنے والا 1036 شہروں نے آباد کرو 1036 شہروں کے 1036 مساجد جوڑ کری دی اگا عمر تو گور دیا یا تو نو تلک سو چکا دا عمر دا وجی کم سمر خیر راگی پیغمبر دا بیت اللہ شریف تواب کی عمر عمر سر تواب کی کل چھ تواب کی مقام ابراہیم تر اور رسید دو عمر پزڑ کرال چ حضور تا ارس کم چ حضور دلتا دورا کا تمون نہ شروع کو دے مقام ابراہیم پخوا کی ڈیر خوان بکئی ڈیر مزہ بکئی دو عمر پزڑ کے خبر راغلا اللہ جبرائیل رو لے گم زما پ نبی دا قران دا آیات نازل شو پیغمبرا واتخذو من مقام ابراہیم مصلا مقام ابراہیم پخوا کی دورا کا تمون شروع کم دا دورا کا تمون امت تا دو عمر دا وجہ ملاو دے پردہ نہ وا پردنوا اسلام مو خلا پردنوا زنانا با لس مخ گرزی دی سرگن مخ بگرزی دی حتی دا پیغمبر دا بی بی چہرہ با مکلو زکر اللہ دا پردی حکم راغلی نو راغلی امام بخاری سیب ذکر کردی دا پیغمبر بی بی دا اغی نم براو دا برا پزی نم کی خود زینب یا میمونا دا بی بی کور نبار لانا سے ضرورت بیو نمخ کارا دی نبار کاپیران مشرکان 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 ولار دی یو بلتی اگر کنا اگر خزر روان دا اخکاری دا دا مسلمانان پیغمبر دا مسلمانان و رسول دا مسلمانان و نبی دا اگر خزر روان دا عمر ولار دی دا منظر یو کت چخا دا مشرکان کاپیران زمان امہات المؤمنین دا دا پیغمبر عزت دی دا پیغمبر حرم دی دا پیغمبر ناموس دی دا کاپیران زمان دا پیغمبر عزت دا دا پیغمبر ناموس دا دا پیغمبر حرم دا اشارے کئی پردہ لانشتا دو عمر غیرت جوش کی راغی چھ دی بی بی تاو آیم چھ او بی بی واپس کور تلار شا زورت دا پارا چھ کور نبار روزی جلباب کی روزا برکا کی روزا غر چادر کی روزا پردہ کی روزا دل تا دا عمر غیرت پا جوش کی راغی رب کاہنا دا اسمانی دنیا نا جبرائیل علیہ السلام راولے گا زمان نبی باندی دا قرآن آیات نادر شر یا ایو ہن نبیو قل لی ازواجکا و بناتکا و نسائل مؤمنین یدنینا علیہن من جلا بی بی ہن پیارے نبی جی قل ازواج کا اپنی بیویوں سے کہہ دیجئے و بنات کا اپنی بیٹیوں سے کہہ دیجئے و نساء المؤمنین دول مومنان و زنانوں تا او آئے یدنینا علیہن من جلا بی بی ہن زورت پارا چکور نبار اوزے جلباب کی اوزے پردہ کی اوزے برکہ کی اوزے ویلشم نن کمور تا پردہ ملو دا عمر غیرت دا وجی خور تا پردہ ملو دا عمر غیرت دا وجی لور تا پردہ ملو دا عمر غیرت دا وجی نن کزنانتا مستورات ملی کی عمر غیرت دا وجی خواتین اسلام کپا پردہ کی وی عمر غیرت دا وجی اور عمر تا کالا دا ایمان دولت نصیب کری دا خپلی خور پاتیما بنتی خطاب دا وجی د عمر د ایمان شاته د خور لاستی د قربانی شاته د مور لاستی په اسلام باندې پیلا خرج خدیجه الکبرى راشه ناشر قران جامع قران عثمان ذو النورین عثمان غنی رضی الله عنه تعالی د ایمان دولت د خپل ترور د وجه نصیب کړ د زده کم زنانه قربانی بیان کم زنانه دیندار وا خور دیندار وا رور ته اسلام ملو شو مور دیندار وا زوی ته اسلام ملو شو خزه دیندار وا خاون ته اسلام ملو شو قران ملو شو په معاشره کې انقلاب راځي د زنانه په دینداري سره امن راځي د زنانه په دینداري سره اور تاسو دا غواړئ چې ټول زنانه دیندار شي غواړئ کنه غواړئ غواړئ کنه غواړئ نو چې زنانه دیندار شي نو په دینداري کې پردشت کې نشته شته که نیشتا تاسو غواره چه زنانه دیندار شی چه زنانه دیندار شی نو پا دینداره که پرده دا پرده دا نو که پا کلی خاندان که یو زنانه دا چانه پرده که نو پا غی بیا خبگان پا کار دی بغض پا کار دی دشمنی پا کار دا اسلام که خزا قیمتی دا وای پا اسلام که خزا عورت قیمتی ہے تاسو نو تا پوس کم توحید آباد والا
قیمتی سیز خلق پسندوک کیک دی سونا پسندوک کیک دی چاندی پسندوک کیک دی اشیاء خوردونوش پسندوک کیک دی ڈاکومنٹ اسناد دا جیداد کاغذونا پسندوک کیک دی قیمتی سیزونا خلق کم زیک دی او بیلچے کودالے خلق دروازے سرور او دیوال سرور دری ستاسو پدی کلی کی چا بیلچے کودالے پسندوک کی اخی وای چای خدا بیلچے کودالے پسی چا تالا والی دا ولی جی بیلچے کودالے گورا دا قیمتی سیز ندی نده دروازی شاہ تا ولاری دیوال تا ولاری یو طرف تا ولاری اسلام چوی خزیل پرده دا نه پرده زکه دا چه قیمتی سیز پا پرده کی قیمتی سیز پتی نه اسلام وی زنان قیمتی دا پتی و ساتا پا پرده کی و ساتا پتی و ساتا زنان دا پر زیور اصل زیور اغه ندی چې داغي په غوګونو کې زنانه پر اصل زیور اغه زیور ندی چې داغي په غاړه کې زنانه پر اصل زیور اغه زیور ندی چې داغي په لاس کې د بنګړي په شکل کې زنانه پر اصل زیور حیا عفت پاک دامنی پاک لمنی اطاعت د الله اطاعت د رسول اطاعت د خاون د اولاد د بچو صحیح تربیت دا د زنانو د پر زیور او کالی حیا کالی دی پردہ کالی دیو دیو خواب گوری چی مور دیندار ای بچی با دیندار ای چی مور پاتیمہ وا بچی حسن او حسینو چی مور پاتیمہ وا بچی شیخ عبدالقادر جیلانیو وورا چی مور زاکیرہ وا بچی شیخ الہند محمود الحسن رحمت العلیو چی مور عابدہ وا بچی شیخ العربی والعجم حسین احمد مدنی رحمت العلیو چی مور تواہی روا بچے بانی تبلیغ جماعت مولانا الیاس کان دہلوی رحمت اللہ مور دیندار ہوا مور متقی ہوا مور پرہیزگار ہوا اگر چھ مور با حیائی دیو جنہ مور با اولاد بچی تا رشتیا خی دروغ بنا خی سب خی رشتیا بخی دیو جنہ زنانو حوالی سرا تربیت حوالی سرا سو جملے ذکر کم عام طور ستاو دا کری ماتا پتا نشتا دا اولاد دا بچی تربیت دا پارا خان کو کتابو نا لکلی تربیت اولاد خوزما پاکستان کے پاکستان نبار چه سمرا سپری شوی دی اور پا پاکستان کی دن نا پا سندھ کے پا پنجاب کی اپر دیر لور دل کی گلگت او چترال پوری اور آغا پارا چنار پوری کوہات او ہنگ پوری کرت پوری ڈیر اسماعیل خان ڈیر غازی خان پوری اور دا اطرابو کے تمام اسوارو کی زخپلی او تجربہ وائی او تانا تا پوسکم کہ چا دروازہ او ڈبولا او یو سڑی زوی تاوی ورش ورطوایا چی نشتا رشتیاو خواهی در رشتیاو بدرتیاو جمله او دا دروغ ابتدا ندی گور دا اولاد بچی تربیت دا پار مور لسه پا کاری توجه خواتین اسلام مستورات و توجه غارم دا ماشوم تربیت سنگو تختی زا پا خپل عاملیم چار قسم جناتی که آبیو که ناری چی هر قسمی جنات زا عاملیم دا یادو ساته دا 2021 پیریان پا دا چاکو نتختی دا دا چاکو دور دیننو مورتو وایا چی تروری چاچی دا دا چاکو دور لار اس دا سٹنگر میزائل دور دی دا بیباون تیاری دور دی دا ایٹم بم دور دی دا میزائل دور دی دا راکٹ لانچر دور دی چاکو پری دا وارو وارو گرنیٹو نور تراز وڑان کا چاکو یو چاکو پری دی نمبر دو بازی زنانا ما شمان لچوشنی ورکی سشی مردان کیو تا چوشنی وی دا دا پلاشتک یو شی بز دا ما شم خلے پی بنش چوشنی چوشنی پراڈ دی چوشنی پریب دی چوشنی دھوکا دا ہاں پیڈر والا نپل پیڈر والا نپل کی پائدہ دا چھ داغی پیڈر پزریہ پیس کی دا پیڈر پزریہ سرا ابس کی داغی پزریہ سرا شربت کی نو داغی حکم جدا دی پیڈر والا خبر ٹک دا خدا صرف چوشنی چھ دا دی پی خلے بندی معشوم بچی وی کدا می دا مور خوا دا مائے بچی دا مور خوا دی نا دا پلاشتک تا پروتی چوشنی پراد دے چوشنی پریب دے چوشنی دوکا دا چھے پا پرادو نے لوی کی سبا خلق مردان کی وی خکاری اپلان کی لیڈر خو پرادی دے وی دا چا مائے دا مور پا وڑکوالی کی پا پرادو نو غٹ کرے دے دا چھے پا چوشنی لوی شیغا پرادی ابتداو گورا جی سے بنیادو گورا چوشنی پریداو اور نمبر تین پیڈر کشنا چھے ورکا تا سو ٹول دا دی مردان یہ کدبل زن راغلی لگ جواب راکے ہاں دا مردان یہ خواہ بیا ٹھیک دا سما دا بعض خلق ماشومان لطور چے ورکی پا پیڈر کی دل تا پا مردان کی ڈاکٹر دے تاریک ڈاکٹر تاریک پہ جنہ چلڈر سپیشنس کی حج نراکی زور للاڑم آو جی
ماوت ماته چې دا چې څنګه ورکیو دا هیلت اور صحت اعتبار سره نقصان دی ما ماده دی مخالفت کړو زکم توجه ما شومان له تور چې د صحت په اعتبار سره وای تبای د څه شي دی پوچ ته واسه شي دی شنه چې ورکا شربت ورکا او بو ورکا پخې او بو ورکا او پی ولا ورکا خو هغه پی چې جوش دی ورکړي چې دی پخ کړي کچا پی بیا د پر نقصان دی اوس دا ما شوم له پختونه ته چې ولی ورکه په پیډر کې پختنو کرو خو زیموار وار رو ار وقتی ڈک پروتی بس پیڈر تی ڈک کا و ماشوم تا ور غرب کا ڈک کا ور غرب کا اس کے دا مشر دا دا جی سیب دا امیر سیب دا مولانا سیب دا کاکا دا مشران سپینگیری کور کی زنانو تا ہوئی چه سر می خوگی گی یو پیالی چیرا کے نمشران ویلی شی وری دی ماشوم ویلی چه سر می خوگی گی یو پیڈر پا کی راوار وے نہ دا پیوڈر کے تو رچے دا تباہی دا زنانو تو وے دینا بائیکاٹ ہوکے اور نمبر چار دا نشے دارو معشومان لما ورکاو چھے دا ڈب ڈب پرو تھی بازی پکیلاوی من خوب تا نپری دا میں پتہ نہیں ستا خوب تم نپری دی معشوم لے دا نشے دارو ورکی اے جسیب دا معشومان لے چھے دا نشے ولی اغا موریانی مرے شوے چھے بچے بے غیر کیا چھوڑے بچے تو بے لا الہ الا اللہ بے اللہ ہو شا اللہ ہو بے بے لا الہ الا اللہ بے بے بچے تا بے درود شریف بے بیا بے پیور کن ذکر بے کن بیا بے پیور کن نا کلمہ توحید صدا بے بھرن کرا لا الہ الا اللہ بے بے بیا بے پیور کن اگا موریانی مریش ہوئی نشی پا دارو تو ما شمان چپکے ولی ذکر چر تلاڑ درود شریف چر تلاڑ لا الہ الا اللہ چر تلاڑ دا اولاد دا بچو تربیت دا مور سر تلگی بہترین مدرسہ مور دا مور ذکر حدیث کی یو جملہ دا سیدا چھ بچو دا پارا خم مور گورا صرف ستا وعدن دے چھتا وعد کے ستا پا نکاہ کے چھ مخز رالا دا سبا ستا دا اولاد دا بچو مور دا زمانہ بیو پرمین دا خپل بچو دا پار دا خم مور انتخاب کا صرف دا وعدہ مسئلہ خونا دا ستا خو خرالا خو خرانا لا بس پدیر ڈز نہیں دا ستا خز با سبا ستا دا بچو موری زمانہ بیو پرمین دا اولاد دا بچو دا پارا خم مور اگورا خم مور اگورا چه سبای صحیح تربیتو شی نا اصل قرآن سر نسبت تی اور دا قرآن نسبت دا اصل نسبت تی امام راغب ذکر کری اصفحانی المپردات نمی کتاب کی وی قتل پا دو قسم دی قتلو یو قتل اولاد زمان جاہلیت کے دا اور دا خبران زمان جاہلیت کے بخل کلوریان جوندے خخولی زندہ درگور کیے جاتے لوریان بے جوندے خخولی دا بلوئی گی رسختی گی وعدہ بکی آر سمجھتے تھے یہ شرم سمجھتے تھے کم ام اقبارہ کے چی لوریان جوندے خخکڑی کنا جسے ام اقبارہ ننو مشتاں تاسو چې حرم شریف ته الله بار بار مونږ بوزي د غړې ولا ټاور سره چودريږي او خانقاه ته دې مخ کړ نو ستادي خې طرف ته غټه کوبري ده هغه کوبري سره خوا کې مقبره ده ای جی سیب دې مقبره کې دا څومره قبرونه دي دا ټولې ماشومان یې ژوندې خښې کړې دي دا حج عمرې والا چې یو بل نه ورک شي په موبایل یو بل ته وي کم ځای هغه د ماشومانو هدیرې سره ولاړې هغه ماشومانو هغه مقبرې سره ولاړې یو قتل اولاد زمانے جاہلیت کے قرآن اشارہ کری دبی ای زم من قتلت پا کم جرم دا قتل شوی اب اللہ تپوس کئی تی ما شمان دا مور پلار نا پرمانی کری وا ظلم کری وا گناہ کری وا کرپشن یہ کری وا بی ای زم من قتلت زنن ویرشم حسن جان یو درویش عالم دینو شہید شو زوائم بی ای زم من قتل مولانا سنول حق شہید رحمت اللہ علیہ ٹکڑے ٹکڑے شو زوائم بی ای زم من قتل امام اہل سنت علامہ علی شیر حیدری شہید رحمت اللہ علیہ ٹکڑے ٹکڑے شو زویرشم بی ای زم من قتل جامعہ زبیریہ دیر کالونی رینگ روڈ پشاور دا شیخ رحیم اللہ حقانی صاحب دا مدرسے طالبان زبح شو ٹکڑے ٹکڑے شو زوید شم بی ای زم بن قتل دا پا کم جرم قتل شو جرم کڑیو کڑیو جرم کڑیو گناہ کڑیو ستا ریاست نمانو ستا جمہوریت نمانو اغوا برای تاوان کڑیو کہ ہیرون اور پوڑری خرسول کہ کار لپٹرو بی ای زمین یو قتل جاہلیت کے دویم قتل دادا موضوع سر تعلق ساتھی توجہ دویم قتل اولاد امام راغب ہوئی
چاچے اولاد بچی دا قرآن نہ محروم کرو حدیث نے محروم کرو اولاد بچی دا دینی تعلیم نہ محروم کرو دینی تربیت نے محروم کرو مسجد نہیں اولاد بچی محروم کرو مدرسے نے اولاد بچی محروم کرو تبلیغ مرکز نے اولاد بچی محروم کرو دنیا حرص دواجی دنیا لالچ دواجی دنیا محبت دواجی چ اولاد بچی دا دینی تعلیم نہ محروم کرو امام راغب ہوئی دام قتل اولاد کی داخل